الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله الأتقياء وصحابته الأذكياء وعلى أئمة المجتهدين من المحدثين والفقهاء وعلى العلماء الراسخين والطلباء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه عزيزان محترم خوغو معزز و مكرم و مسلمانا نورنو اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والو فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ بے شک اللہ تعالی نبخی دا خبر چی دسر شرک اکڑے شی وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اَوْ دِنَ كَمْ گُنَهُنَا یا دِنَ عَلَوَ گُنَهُنَا اللہ پاک بخی چاہتے چھے خوخشی وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا چاچی اللہ تبارک و تعالی سر شرک اکڑو نو پا تحقیق سر دا سڑے گمراشو پا گمراہی لرے سر غلالم بعید غلالم مبین واضح گمراہی نو شرک دا واضح گمراہی دا دی آیت شان نزول پا بابت کی رازی چی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ قاتل
حضرت وحشی رضی اللہ تعالی عنہ دے. حضرت وحشی رضی اللہ تعالی عنہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب تر دا اسلام یو نیڈر جرنیل سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نہ صرف شہید کرے ہو بلکہ مسلح کرے ہم ہو. مسلح دی توائی چی دے دو اگر شکل و صورت خراب کری انہیں پوز اترے نہ کٹ کرا وگون اترے نہ کٹ کرل او چہرے اور تا خراب کرا. صرف پدی باندے اکتفا نہ اکڑا ددو سینے ہو او سرلا او ینا وغیرہ را او باسلا او یو ہار یہ جوڑ کو تینا. دا ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ٹبر او دا پیغمبر علیہ الصلات و السلام خواخے ہندا رضی اللہ تعالی عنہا ہر ہار اخپل غاڑے توا چولو او دا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ ینے اخپل خلے کی اوجو ولا. یقیناً دا ڈیر لو پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا پارا دکھ خبر آوا. خو اسلام اللہ تعالی جل جلال امن والو رالے گلے شوے دن دا دا اللہ تعالی جل شان ہوں پخوخ باندے دے چچا تے ورکول اگواری نو اگ سینے تے ورکوز کری. دگا ہندا چھے یو ٹیم دا اسلام دمر مخالفہ چھے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کلیجا او دا ہگا ینا خلے کی اچوی او آگا خوڑل غواری خوبل ٹیم اللہ تعالی جل جلال امن والو ددی سینے کی او ددی پزڑ کی ایمان دس راولوی چھے ارتوائی چھے اے دا اللہ پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم نن سہر چھے وہ نو تو تاسو او دستاسو دا خیمہ لٹولو خیمون پا ما باندے بدا لگے دا اوس دس حال میں دے چھے دے ٹولو خیموں کے ستاسو خیمہ اپا ٹولو خرب گے تو پا ما باندے گرانیا. ایمان یو دا سے دا محبت راوستا ان کے سیز دے او ایمان دا چا پلاس کے نشتا ایمان ورکول دا اللہ پلاس کے دی. حضرت ابو طالب دیر لوئی پیغمبر علیہ السلام سر محبت کا ان کے او دا پیغمبر علیہ السلام لوئی مددگار ہو خوچے اللہ تبارک و تعالی ایمان ورکول نعو وقتل پیغمبر علیہ السلام مرک وقت باندے اور سرناس دے او تلقین ورتا کبھی او دعوت ورکوی خو ابو طالب سے ابتا لا الہ الا اللہ ویلو توفیق ملاو نشو. پدی باندے یقیناً جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تدک اور رسلو اللہ تعالیٰ جل جلال امن والہ قرآن نازل کو انکا لا تہدی من احببتا ولیکن اللہ یہدی من یشا. اے پیغمبرہ بے شکت ہدایت نشکا ولی چاہتا لیچے خوخوی لیکن اللہ تعالیٰ جل جلال امن والہ ہدایت کی بھی چاہتے چاہتے خوخوش واللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ دتا ہدایت ورکول خوخنو او اللہ تعالیٰ جل جلال امنولو پدیبان رزانو
دی په بنا باندې ابو طالب سے اب دنیا نا بغیر دا ایمان لاړو. خو چې کله ورکولو باندې شي نو الله تعالی جل جلاله امنولو پیغمبر فتح مکہ کې اعلان کړی چې وحشی چا په نظر باندې راشي قتل یې کوي. دی وحشی رضی اللہ تعالی عنہ دا قتل کول حکم یې کړی دی. او دا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ تختی او بیا چې یو وفد کله ورته راځي او دته ملګري وایي ته وفد کې لاړ شه. وفد والکسانو ته پیغمبر علیہ السلام حسن وایي. دا وافدینو هتک پیغمبر علیہ السلام و سلام نه کوي. نو دا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ راضی او جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره ملاقات کوي. پیغمبر علیہ السلام و سلام یہ پیژنی خو چونکہ وفد کے راغلے دے قاصد پا صورت کے راغلے دے سفیر حیثیت سره راغلے دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سفیر دونا خیال ساتی. نن سبا دور کے سفیر دے ولی نوی کچھ پا اگے علاقے باندے دے اگے سفیر والخلق ہوتا سو تکلیف او رسی او دا اگے ملک او غرزی بیازان تا اسلامی ملک دے ولی نوائی دا یو تسلیم شدہ اسلامی ملک وال سفیر ورکولو تبون خلق تیاری او ورکڑی اگی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غق قدرے نورتا گئی بلکہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دتا دعوت ورکوی چی ایمان راوڑا مسلمان شا. نو دے ورتوائی چیز بسنگ مسلمانے گما ستاسو پنیز باندے چی سوک مشرک وی نو دا حق مغفرت نشتا حقا دا پارا جنت لار نشتا حقا ہمیشہ ہمیشہ دوزخی دے چی قتلو نا اکڑی وی حقوی دا پار ہم دوزخ دے چی زنا اکڑی وی اغی دا پار ہم دوزخ دے نو ما دا پارا جنت تطلل نشتا چیز جنت تطلل نشما نو مسلمان دل صفحہ دل ری. پیغمبر علیہ السلام اللہ طرف تا متوجہ کی اللہ تبارک و تعالی آیت نازلوی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به و یغفر ان اللہ لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء بے شک اللہ پاک نبخی دا خبر چی دسر شرک اکڑشی او دین علاوہ دین کم گنا اللہ پاک جل جلال امن اور بخی چاہتے چی خوخشی چی دا آیت یہ واورے درو چی چاہتے خوخشی لشرک نہ کم گنا با ورتو بخی نو دور تیو لباس دو شرک نہ تائیب کے گما خو خود پکے ویسا خود پکے وی چاہتے چی اللہ خوخشی کہ ماں تے خواہ خیلے شوہ بیابا سے چلی ماں تے مزید تسلی پکار دا. پیغمبر علیہ السلام ماں اوتا گندے کوئے نویلی بیاو جے چلو ورزا خدا جے تباہ کا چی ایمان راوڑے ورکے گا یو خدا تر تمر کرے شہید کرے دے او بیا دے مسلح کرے ہم دے او بیا تم ایمان کی یا اخوا دے خواہ کوئے. و جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ٹول و جہانوں دا پارا
رحمت او مهرباني او شفقت کون کہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تا متوجہ کی اللہ تعالی جل شانہ بیا آیتنا نازل ہی فرمائی الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا إِلَّا مَنْ مَغَرْ حَغَسُوكْ تَابَچِ تُوبَئِ وَيَسْتَلَا توبہ اکڑا و آمن او ایمان رڑلو و عمل عملا صالحا او عملو لے اکڑنیک عملو لا نو اللہ تبارک و تعالی خپل شان غفاریت او غفوریت خائی فاولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات نو دا کسان اللہ تبارک و تعالی بدل دوی گناہوں نہ پنے کیو باندے بدل کری وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ تعالی جل جلال امن والو گناہو بخون کے مومنانو باندے دائمی ہمیشہ رحم کون کے او دے ما عزیزانو چ سوک لقتل نہ لشرک نہ لزنا نہ مخکی چ سونا گناونه کړی دی حقوق الله سره چ سونا تعلق ساتي هغه ټولو نه توبه وستلا او ایمان راړو مؤمن شو الله تبارک و تعالی به سره گناه معاف نکړي بلکې گناه به په نیکو بدل کړي کړي ستاسو ذهن کې یو سوچ راځي چه گناہ با پنے کئی سنگی بدلے گی عزیزانو زہر قاتل راوالا او حقا زہر قاتل بانگے یو حکیم محنت اکڑی او حقا ندے کشتا جوڑ اکڑی بیادا زہر قاتل نوی بلکہ دا دے زہر ختمولو یو ذریعوی دانن سبا دا کرونا چی دی یا پولیو چی دی یا نور دا سے امراض دی دا دے علاج پو ویکسینو باندے والے کبھی ویکسین سے سیوی حقا امراض وال جراسیم یہ راخشتے وی آگے امراض و جراسیموں کی اخبل حکمت جگڑا والے وی اپا اگے ذریعے سر دا آگے امراضو علاج کبھی چکو ہم مرضو نہ ہے نہ یہ اجراسیب راکیش دے گی نو کہ یو انسان محلک سیزنا یو اکسیر جوڑا ولے شی یو مفید سیز جوڑا ولے شی نو اللہ تعالی جل جلال امن والو کو حکیم ذات تے او دا ٹولو حکماو پیدا کون کے ذات تے دا ٹول مخلوق تا چے چاہتا ہن سے حکمت ورکڑے دی یا سکے حکمت ای خیرے دا اللہ تبارک و تعالی ای خیرے نو اللہ تعالی جل جلال امن والو ہاں پخپل حکمت سرا دا دین مسلمان دو درے اوخ کو او دے توبے پا برکت سرا اللہ تبارک و تعالی دا گناہونا پرے کے اور تا بدل کی یعنی مخی دا گناہ ہونا دا دا پر محلک ہو حلاکون کی ہو تباکون کی ہو اوس حقا گناہ دا دا پر جنت تبونزون کی ہو ولی توبہ اور سر رالا دیما عزیزانو حضرت وحشی رضی اللہ تعالی عنہ دیر ہوش خیار ہو عربیت کی دیر روی ماہر ہو اللہ تبارک و تعالی دیر پوہ ور کڑے ور کتابوں کی دو حافظہ ہم یو بلا حافظہ ذکر کرو لیسی
یو ورځ یو کس ورته راغی او مخ یې مکمل پټ کړی دی او ټول ځان یې پټ کړی، صرف خېښ کاری. او لمکی مکرمه نه شام ته ورته راغلی دی او سلام یې ور واچولو او ورته وایي ما پیژنې، موږ ته خو مخامخ چې څوک راشي که نه دوه درې ورځې پس بیا نه پیژنو. هغوی ټول مخ پټ کړی، صرف سترګې ښکاري، لاسونه پټ دي، صرف پښې ښکاري. ورته وایي ما پیژنې، نو داسې ورته وکتل وایي ګله نور خو دې نه پیژنم، خو زه د فلانکي غلام وم، د هغه د ښځې یو بچی اوشو، نو څوک رضاعي مور مو ورته کتله، نو ما بچی ورسره اخیستی و. او هغه بچی چې کله مور ته مې حواله کولو، نو هغه پښې چې کومې ما کتلې دي هغه یو دوه ورځو پیدایش په وخت باندې، دا پښې ما ته هغه پښې معلومېږي. بیا د چهره ورته کولاو کړه چې هغه یو یم فلانی زو یم. الله دونه بلا حافظه ورکړی وه. والله تبارک وتعالی احادیث کوم د ابتدا کې صحابو په ذریعه سره یادې کړي، داسې حافظې دی خلکو ته الله ورکړی. بهرحال نو دی ډېر پوه و. ورته ویل چې دلته خو بیا خوش تپاکې وایي څه خو دی؟ الله فرمایي چې توبه وباسي، زه توبه وباسم. الله فرمایي چې ایمان راوړو، ایمان راوړو. الله پاک یو بل خبره کړې ده، وعمل عملا صالحا، او نیک اعمال هم کړی وي. اوس خو به نیک اعمال کوم، خو انسان یم، چېرته خو به کوتاهي رانه وخیژي. لهذا زه یارېږم کېدی شي الله تعالی جل جلاله امنولو زما د مغفرت فیصلې اونه کړي. لهذا که څه نوره گنجایش وي خو بیا ایمان راوړم و الا فلا. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو امتی دوزخ ته ځي په خفه کیږي. ما او تا په کور کې نن زما ستا بچیان دوزخ ته روان دي، کوم فحش فلمونه ګوري، کوم انداز کې دوی فیسبوکونو کې ډوب دي، او دا پب جی وغیرہ په لعنتونو کې گرفتار دي، منځونه یې نشته، روژه یې نشته، جومات ته تلل یې نشته، د کور نه مو د سنتو جنازې اوزي، او دا واجبو بلکې د فرضو جنازې اوزي. ما سره د خپل اولاد خیال نشته. دا زما ستا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو د خپلو وینو تږي د پاره هم جړلې دي، او د خپل تره قتل کوونکي اموسله د پاره غمجنی ظاهره کړې ده. خو چې په هغې علاقې باندې د هغې سفیر وال خلکو ته څه تکلیف ورسي او د هغې ملک وغورځي، بیا ځان ته اسلامي ملک دی ولې نه وایي؟ دا یو تسلیم شوده اسلامي ملک وال سفیر ورکولو ته مونږ خلک تیاری او ورکړی دي. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غق قدرې نه ورته کوي، بلکې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دته دعوت ورکوي چې ایمان راوړه، مسلمان شه. نو دی ورته وایي چې زه به څنګه مسلمانېږم؟ ستاسو په نیز باندې چې څوک مشرک وي نو د هغې مغفرت نشته، هغه د پاره جنت لار نشته، هغه همیشه همیشه دوزخی دی. چې قتلونه یې کړي وي هغوی د پاره هم دوزخ دی، چې زنا یې کړی وي هغې د پاره هم دوزخ دی. نو ما د پاره جنت ته تلل نشته، چې زه جنت ته تللی نشم. نو مسلمانېدل څه فایده لري؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام
الله طرف ته متوجه کی الله تبارک وتعالى آیت نازلوی ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء بے شک اللہ پاک نبخی دا خبر چی دا سر شرک اکڑشی او دین علاوہ دین کم گنا اللہ پاک جل جلال امن اور بخی چاہتے چی خوخشی چی دا آیت یہ واورے درو چی چاہتے خوخشی لشرک نہ کم گنا با ورتو بخی نو دور تیو لباس دو شرک نہ تائب کے گما خو خود پکے وہ اس خود پکے وہ چاہتے چی اللہ خوخشی کما تے خوخا لشو بیا بس چلی ما تا مزید تسلی پکار دا پیغمبر علیہ السلام ما او تا گندے کوئے نویلی بیا او چې چلو ورزا خدای دې تبا کا چې ایمان راوړ ورکه کا یو خدای تر تمن کړي شهید کړي دې او بیا دې مسلک کړي هم دې او بیا ته ایمان کې یا اخوا دې اخوا کوي خو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین ټول جهانونو د پاره رحمت او مهربانی او شفقت کون کہے ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تا متوجہ کی اللہ تعالی جل شانہ بیا آیتنا نازل ہی فرمائی الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا إِلَّا مَنْ مَغَرْ حَغَسُوكْ تَعْبَچِ تُوبَئِ وَيَسْتَلَا تو بے اکڑا و آمن او ایمان رڑلو و عمل عملا صالحا او عملو لے اکڑنیک عملو لا نو اللہ تبارک و تعالی خپل شان غفاریت او غفوریت خائی فاولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات نو دا کسان اللہ تبارک و تعالی بدد دوی گناہونا پنے کئو باندے بدل کری وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ تعالی جل جلال امن والو گناہو بخون کئے مومنانو باندے دائمی ہمیشہ رحم کون کئے او دے ما عزیزانو چ سوک لقتل نہ لشرک نہ لزنا نہ مخ کی چ سونا گونا اون کڑی دی حقوق اللہ سره چ سونا طاقت تعلق ساتی اگر ٹولو نہ توبہ و استلا او ایمان راڑو مومن شو اللہ تبارک و تعالی به سره گناہ معاف نکڑی بلکہ گناہ به پنے کیو بدل کیدی شستا سو ذہن کی یو سوچ راضی چ گناہ وہ پنے کے سنگے بدلے گی عزیزانو زہر قاتل راوالا او حق زہر قاتل بانگے یو حکیم محنت اکڑی او حق نہ دے کشتہ جوڑ اکڑی بیادا زہر قاتل نوی بلکہ دا دے زہر ختم اولوی و ذریعوی دانن سبا دا کرونا چی دی یا پولیو چی دی یا نور دا سے امراض دی دا دے علاج پو ویکسینو باندے والے کبھی
او یک سیل څه شی وي هغه امراض ول جراثیم یې راخیشته وي هغې امراض و جراثیمو کې خپل حکمت جګړولی وي په هغې ذریعې سره د هغې امراضو علاج کوي چې کوم مرضونه نه یې جراثیم راخیشته وي نو که یو انسان مهلک سیز نه یو اکسیر جوړولی شي یو مفید سیز جوړولی شي نو الله تعالی جل جلالو امنوالو خو حکیم ذات ته او دا ټولو حکماو پیدا کوونکی ذات ته دا ټول مخلوق ته چې چاته هس حکمت ورکړی دی یا سکی حکمت ایښی دی دا الله تبارک و تعالی ایښی دی نو الله تعالی جل جلالو امنوالو ها په خپل حکمت سره د دې مسلمان دوه درې اوخ کو او د دې توبې په برکت سره الله تبارک و تعالی دا ګناهونه پرې کوي ورته بدل کی یعنی مخکې دا ګناهونه د ده لپاره مهلک وو هلاکوونکي وو تباه کوونکي وو اوس هغه ګناه د ده لپاره جنت ته بوځوونکي وو ولې توبه ورسره راغله دما عزیزانو حضرت وحشی رضی اللہ تعالی عنہ ڈیر ہوش خیار ہو عربیت کے ڈیر روئے ماہر ہو اللہ تبارک و تعالی ڈیر پوہا ور کڑے وا پا کتابوں نے کی دو حافظہ ہم یو بلا حافظہ ذکر کولش یو رضی یو کس اور ترا گئے او مخی مکمل پٹکڑے دے او ټول ځان یې پټکړی صرف خیخ کاری او لمکی مکرمه نه شام ته ورته راغلی دی او سلام یې ور واچولو او ورته وایي ما پیژنې موږ ته خو مخامخ چې څوک راشي که نه دوه درې ورځې پس بیا نه پیژنو هغوی ټول مخ پټکړی صرف سترګې ښکاري لاسونه پټ دي صرف خیخ کاری ورته وایي ما پیژنې نو داسې ورته وکتل وایي ګله نور خو دې نه پیژنم خو زه د فلانکي غلام ومه د هغه د ښځې یو بچی وشو نو څوک رضاعي مور مو ورته کتله نو ما بچی ورسره اخیستی و او هغه بچی چې کله مور ته مې حواله کولو نو هغه پښې چې کومې ما کتلې دي اگر یو دو ورځو پیدایش په وخت باندې دا پخې ما ته هغه پخې معلومېږي بیا د چهره ورته کولاو کشي چې هغه جو یم فلانی زو یم ټیک الله دونه بلا حافظه ورکړی وو والله تبارک و تعالی احادیث کوم د ابتدا کې صحابو په ذریعه سره یادې کړي داسې حافظه دې خلکو تعالی ورکړي بهرحال نو دې ډیر پوه وو ورته ویل چې دلته خو بیا خوش ته پاکې ویسه خو دی الله فرمایي چې توبه وباسي زه توبه وباسم الله فرمایي چې ایمان راوړو ایمان راوړو الله پاک یو بل خبره کړې ده وعمل عملا صالحا او نیک اعمال هم کړي وي اوس خو باندې اعمال کوم خو انسان هم چرته خو با کوتاهی را نه وخیږي لہذا زیارگم کی دیشی اللہ تعالی جل جلال و امن و زما د مغفرت فیصلے او نکڑی لہذا کس نور گنجائش وی خو بیا ایمان راوڑم و الا فلا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو امتی دوزخ تزی فخفقی ما او تا پکور کنن زماستا بچین دوزخ روان دی کم فحش فلمونه ګوري کم انداز کې دوی فیسبوکونو کې ډوب دی او د پب جی وغیرہ په لعنتونو کې گرفتار دی منظوره یې نشتا روجه یې نشتا جمعه تتلل یې نشتا
دا کور نمو دا سنت و جنازی اوزی او دا واجبو بلکی دا فرض و جنازی اوزی ما سر دا خپل اولاد خیال نشتا دا زماستا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو دا خپل و وینو تگی دا پارا هم جڑ لی دی او دا خپل تر قتل کون کی اموسلا دا پارا غم جدی ظاہرہ کرے دا اللہ تا متوجہ کی گی اللہ تعالی جل جلال امن والو آیت نازل وی اللہ پا فرمائے قل یا عبادی الذین اسرفوا قل یا عبادی الذین اسرفوا لا تقنطوا من رحمت اللہ اے دے ما حبیبا تو ارتو فرمایا زما دا طرف نہ دا ارتو آیا چ اللہ فرمائی اے زما حغ بندگانو یا عبادی الذین اے زما حغ بندگانو اسرفوا علی انفسہم چ دوی ظلم نہ کڑی دی خپلو زانونو باندے یعنی گناہونے کڑی دی او زی خفا کڑایم او خپل ځان یې د دوزخ مستحق ګرځولی دی دوی ته وایي لا تقنطوا من رحمت الله تاسو من امید کیږئ د الله د رحمت نا ان الله یغفر الذنوب جميعا بے شک الله پاک به ټول ګناهونه ورته وبخي انه هو الغفور الرحیم بے شک اللہ تبارک و تعالی دا اللہ تعالی جل جلال و امن والو دا گناہو بخون کے مومنانو باند دائمی رحم کون کے دے وحشی رضی اللہ تعالی عنہ چھے دا آیت وارے دلو چھے دے اللہ تعالی جل جلال و امن والو لطرفنا خا اطمینان بخش او تسلی بخش امید افزا ارشاد را گئے چ اللہ بٹول گنا ہونا اور تو بخی ما رحمت نہ منا امید کے گئے نہ دوی چ بس ٹھیکتا زد اللہ دا رحمت نہ امید کے گما ایک کلمہ رہا تو آیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ اور توائی دا وحشی رضی اللہ تعالی عنہ ایمان راوڑی خو بیا پیغمبر علیہ الصلات والسلام تپوز زندگی چې ته هغه یو یې چې زما تر ته شهید کړی و وی وای خو هغه هغه یو یما نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورته فرمایي ما ته مخې ته مراز بازی ملګری دا یې بند بیا در سره کړی وای بده مخته مخته کیږي معاف بکړې ما زغ ته شرانه پیغمبر علیہ الصلات والسلام دل و جلنو چتا ما تر مڑ کڑے دے لہذا پما باندے بد لگے نہ د باندے شفقت ولے اللہ حکم دے چ اللہ اللہ رسول تب دکھ نہ ور کا وے او تے چ ما تا اڑان لے رازے نو ما تا گا تر چہرہ را اڑان دے شی چ داسین وی زماز تا دکھ پدے باندے اورسی او تا اعمال زیا نہ شی اللہ دلتے شفقت دیما عزیزانو اللہ تعالی جل شانو سر شرک اول نہ پا ذات کی روا دی او نہ پا صفاتو کی روا دی بازے کسان بدبختان شتا چھ دوی اللہ تعالی جل شانو سر پا ذات کی شریکان جوڑے وی و یو دا خیر وال خدای دے چھ حق تا یزدان وائی او بل دا شر وال خدای دے چہاغتا احرمن وائی اللہ تعالیٰ جل شانو قرآن پاک اعلان کرے رے چہ تدا شر ورتوائے او ظلمات ورتوائے دا دے خالق ہوں بزے اما او چہ تا خیر ورتوائے او رنا ورتوائے دا دے خالق ہوں بزے اما دا ٹولو پیدا کون کے خو اللہ دے الحمدللہ اللذی جعل الظلمات والنور خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور آسمان او ازمکی پیدا کری دی او تیارے او رنا اللہ تبارک و تعالی پیدا کرے دا
دا خدا الله مخلوق دے نو زل کسان دو خدایان گنی زل پسوا او لکاو خدایان گنی چخکل ایکانه موند کی هغه تسجدی لگی او زما اذان او زنه خو الله یو بولی خود الله په صفاتو کې الله سره د الله پاک بندگان شریکان کوي یاد وساته الله تعالی جل شان او ذات سره د دو نیک بندگان شریکول دا هم د کفر ذریعہ دا الله تبارک و تعالی دے مون او تاسو ته صحیح توحید توفیق نصیب فرمائی جناب باری تعالی جل جلال و امن اولو باندے سنگ مون تاسو ذات لحاظ سرا یو یہ گنو دارنگ صفات و لحاظ سرا ہم یکتا او گنو او دلپ صفاتو کی مون او تاسو بل سوک شریک نو او گنو اللہ پاک دے پدے عقیدے باندے مون او تاسو تا مرگ را نصیب فرمائی و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.